نورستان د افسانو وطن. د زرداری د خبرونه درنو مینوالو موک د کوشتکی په نوم معبد سیمه ته روانیو چیرته چې یو سلو دیر شکاله وړاندې د دغه ځای چې دلته اسلام نو راغله اسلامي نو قبول کړي دوی به هغه ځای کې عبادت کول او عبادت گئی و موږ زو تاسو د غیزی حال درکو خلکو سره غږی گو چې دلته فاصله تیریدل او کیسې تری اور د نورستان مرکز پارون کوشتکی سیمه هغه ځای چې څلور پیړۍ وړاندې پکې کافرو کعبه جوړه کړې وه خو په منځ کې د بوتانو عبادت کېده. د نورستانانو د راتګ سلسله دې ولایت ته له کومه ځایه شوې. د دغې سیمې خلکو له نیکونو اورېدلې چې دوی د قریشو له قبیلې دي او د اسلام د راتګ له ویرې له هغه ځایه کډول شوي. د معلوماتو له مخې دوی لومړی یونان له هغه ځایه هند او له دغه هیواد څخه وروسته افغانستان ته راتښتېدلی دي. زموږ خلک همداسې دعوه لري لکه چې موږ قریشي او د اسلام د راتګ سره د اسلام د یېرې نه راتښتېدلی دي. نو زموږ اورېدلی معلومات مطابق به اول یونان ته راغلی و. د زموږ خلک یونان نه بیا وایي هند ته راغلی دي. څه وخت هند کې پاتې شوی دی. هند نه بیا وایي افغانستان ته راغله. کله چې اسلام پیشرفت وکړه افغانستان ته راورسېد نو دا خلک بیا اطرافو ته کړه شروع کړه چې اسلام قبول نه کړي. بیا د کونړ مربوط نرنګ ولسوالۍ کې څه وخت هلته پاتې شوی دی. دا ځای نه چې بیا اسلام رارسېدو دا خلک بیرته کړه وکړه راغله ټنټیل ته د ماڼوګي ولسوالۍ نه لږ کوز دغلته هم چې اسلام رارسېد بل اخر دې ځای ته راورسېد. نو هغه وخت سره دې ځای کې کعبه جوړو لکه تقریبا دا کور پکې راغلی دی دا جومات پکې راغلی دی. نو هغه کې یو کم شپېته وي بوتان یو پکې مشر و د ټولو او نور خپل هر کار د بر خپل بوت معلوم و. نو چې چا څه غوښتو بیا به یو مال به ځان سره راوسته قرباني د کوڅه هغه سر کې به یې ودرېدو په دې ځای باندې تګ راتګ حرام و. او خلکو په عقیده باندې دا ځای حرام و خلک تګ راتګ په دې نه کوو دا یې ډېر پاک ساتلی وای. نو هغه ځای نه به ورته ودرېدو هغه بوت نوم به یې واخیسته چې تاله مې دا قرباني راوړې دا زما له خوا نه قبوله کړه بیا به هغسې راته وکړو دې ځای ته. نو دلته به چې ورسېد خو میلمه و نور کار نه و. بیا دا زموږ د کلي خلک چې وو دا مالونه به اخیسته حلالول به یې غوښه او پروګرام او ډوډۍ به دوی کوو. نو بیا دغه ته به ورغې د هغې خپل رسم رواج مطابق عبادتونه وو کنه خو څه عبادت و ګډه او ډول او رباب او دا شیونه به وو. نو هغه سندره کې زیاتره خلک خپل غوښتنه په سندرو کې کول چې زه په دې راغلی یم او دا د نه غواړم او ماله به دا وکړو. نو هغه طواف هغه د حج رسمیت رسمونه وو چې دلته بیا دا کوو. بیا چې کله امیر عبدالرحمن خان په وخت کې اسلام ترقي وکړو دې ځای ته راورسېده نو چون دا خلک نفوس هم ډېر کم و کمزور هم و وسایل د لحاظ هم ډېر کمزور و نور تیښته لاره پیدا نه کړه. دا خو د غره اخر سر دی کنه. نو دا خلکو یې داسې ویلې چې نور خو اسلام غلبه وکړه موږ باندې او زموږ زور ورته نشته. نو یو دوه کسانو ته یو یې بوت په شا کوي نور د هغې وسایل چې سرو زرو بنګړي و دا ټوپۍ و یو تبرګي و سرو زرو توره و د هغې د بوت وسایلو. نو دوه کسانو ته یې ورکړی دی چې دا پټ کوي چې کله دا مسلمانان د دې ځای نه ووته بیا به خپل ځای ته راوړو. نو هغه وخت یو قسم مرض پرې خلکو راتله کنه نن سبا شیرې غوندې کنه دانې به راخته نو موږ د محلي لهجه کې ورته پور وای. نو هغه مرض کې هغه چا چې بورته و دا سامان پټ کړو دوه کسان له منځه لاړو. ات
اتیا کلن مرجان او تازه گل د کفارو له لوري دلته د جوړې شوې کعبې د جوړښت کې سره ته کوي. عربستان تختیدل ورغله کنه اذان واورید هغه غې دینا او تختیدل نن ټول نورستانیانو ته پاره دا ټول نورستانی ادا کده ما کده دي ټول نورستانی ما کداو ما کداو بیا رااله دیږي کی ورسته بیا ما کته اوس قربانی کوي کنه قربانی ما عبد الله راوړي د تعالی لای او اوس هم چې دا قربانی نه اوس کېته کیږي ها اوس کېته کیږي اوس تاور پیړه اوس دیګه نه دا څنګه دی دا څنګه دی او دا څنګه دی دا پورته دی دا کده ام دا د کوفر زمانه کې هر څه جنگ وراځ کنه کافی خو ال برم راځي کتن راځي وایګه تم راځي جنگ سی راځي کنه هغه دې پردا پنازه دی ها او دا پنازه دی څنګه دی هران وای څوک وای نسریان دی څوک وای نار باندې څوک وای بل دی کنه اصلا ما په نظر باندې ما په تجربه باندې مونږ نه کوو کوی داخل قریش نه راغلی دی کابل کې وخت کړی دی کابل نه بیا راغلی دی خیوه کې وخت کړی دی خیوه نه بیا راغلی دی ټنټل کې اوس هم ته پرونی کندر وای زمونږ د انیکو اثر نه دی اوس هم پکښتا ها اوس ما په خپل لیدلې دی پرونی کندر پرونی کندر وای آلته څو کال دې تاسو ته چیرته بیا راغله دلته اوس د زینه برابرې کنه او دې زینه بیا دغه اگر هغه هغه د خاورې د ټول مسله هغه داس مسله د ورور هغه کې یو څو کسان جې راغله هغه تلې دې د درې کال کې پیدا مزل کړې دکړې درې کال کې مکه نه بیرته خور اخیسته دې راوړي بیا دې کې ټول برابر راغله ها ها بیا دلته کې جنره بیا دې کې ورور بیت الله جوړ ک سی منځله جوړ ک یو استن مودرول بل هغه کې بیا بل استن برابر ک بل استن برابر ک درې یو ځکه مسلسل کنه لکه درې چته شو هغه کې بیا طوفانه شروع شو پاسه په مروه د لاندې بیت الله ده هغه په شروع کول کې په خدای قدرت ته ګوره لاندې هغه استن دغه شو چپ شو ټول وګور دي هغه کې تقریبا څوک وای شپته کسان څوک بیا کسان داسې کسان از بنچ دلتا د کفر د وخت کعبه وا خو اوس په کې جماعت راغول شوای دی الله اکبر الله اکبر دې ځکه کې نه یوازې دا چې کعبه یې رغولې وا بلکې د زمزم په نوم دا چې نه هم د هغه وخت یو نه خپاتې ده او د چینونو دا برعکس عمل لري که چینه په ژمي کې یخیږي ګرمۍ کې پوړي کې یخیږي دا پوړي کې ګرمۍ په ژمي کې یخی دا د چینه خاصیت برعکس خاصیت لري دا نو چې دی دا وبو وسکو یقین په خوده کو چې سار دا ټوخه مخه ده دی ورک بیا د دې زنه دوه بوشکې د تیر وبو ډکړه نګرار ته وړ خپل کور چې کله بم سینه بغل وو دا خو بیا کنګل کیږي کنه دا کنګل به مات کله لاس کې ونیولې خوړم دس نو زما پلان خپل د سینې علاج هم د دینه کو د دې کابې د ساتنې لپاره درې امنیتي کمربندونه جوړ شوي وو خو تر ټولو لوړ کمربند یې لازمه کې په 400 متره پورته ځای کې جوړ شوی هغه چې ورته کې لږه بې پامي له ګړنګونو پرېوتل دي موږ له سختو لارو تیریږو او دغه ځای ته ورځو دونکو لکه څنګه تاسو ولیدل موږ ډیر په تکلیف کې دلته راځي شو دا ډیر یو لوړ ځای دی تقریبا 400 متره لوړ دی خوته او ډیر یو سخت لار ده نو د لاندې دغه کم کعبه چې هغه د کفر پر محل باندې
جوړه شوی و هلته بوتان پکې ساتل کېدل لومړی دغه یو پردرخانه دلته و په دغه ځای کې چې دلته ځینې په سنګاري هم شته دي دغه وخت یو څه نښې نښانې داسې لږې لږې پاتې دي که څه هم دغه دی دلته د خلکو راتګ سره هغه څه له منځه لاړ خو په دغه ځای کې موږ تصویر اخیستی دی د هغې خونه نو دلته ښکاري داسې چې سنګاري شوې ده او دغه سنګاري لا اوس هم داسې یو څه نښې پاتې دي په غره کې د دې غټې ډبرې لاندې د غشو ویشتلو سنګر جوړ شوي دیوالونه د هماغه وخت پاتې دي لیدونکو له ډېرو سختو لارو چې یعنې بیخي داسې لارې وي چې هېڅ د تګ دپاره نه دي برابرې نو نه پوهېږم چې د هغه وخت خلکو به څنګه دغه ځای ته راتلل او دې ځای نه به یې جګړه کوله او هغه د غشو ویشتنه به یې کوله موږ بالاخره هماغه ځای ته تاریخي ځای ته چې اوس هم تاسې ګورئ دغه جوړښت یې له هماغسې پاتې دی یوازینی دغه په دې کې د دې ساتلو ترو چې تر اوسه ساتل شوي دي چې پاس یو غټ غټ دی او د باران نه او د واورې نه یې پناه دی یعنې تر اوسه پورې هماغسې په خپل حال پاتې شوی دی د نورستان د اطلاعات او فرهنګ ریاست د اطلاعات او امیر فضل حق خالقیار را سره د پخوانی کافرستانیانو له لوري د جوړ شوي سنګر یا کمربند په تړاو غږېدلې تاسو خو دا لارې خو باندې خو ډېر په سختۍ راوختې څلور سوه متره ډېر دپا څلور سوه متره ده خو نور چې راځي یو کیلومتر نه هم زیاته ده بیا دا په داسې یو موقعیت کې جوړ شوی صرف یو نری لاره ورته ده بیا دا دې جوړښت داسې جوړ شوی ده چې دې کې دا لرګي داسې اوبل شوي سوري شوي دي که نه لکه پخوا مونږ اوس سیخان اوبو که نه لکه کم څه جال وکړو دغه وخت کې لرګي اوبدلې دي بیا د اوبدلو منځ کې خټه او تیږه یخي بیا دې کې واړه واړه سوري هم کړي او یوه دغه دروازه ده د واړه سوریو کې به غشي والا ناست و یا هغه لیندې والا به ناست و ګټې به ورسره وي او دې ځای کې به هم ناست و دا به هم بندېده دلته خاصه معیاري تخته جوړه وه دا به بنده شوله دښمن بس هر خوانه راته نه شو ښادېدلی ځکه دوی به ډزې کول بیا حتی داسې یو هغه یو واقعیت ده یو روایت ده چې د پاس خوانه مسلمانان راغله چې نه کېږي مونږ باید پاس خوانه پرسۍ خلک دلته راښکته کړو نو دوی به چې هغې جن خو نه ښکاري که نه نفر به پرسۍ راښکته کړي دلته ورته نفر ولاړو تورې ورته سره کړی وو په اور باندې نو دا رسۍ به یې کټ کړه سړی به لاندې ولیده هله هله شپېته کسانه د هغه وخت مسلمانان لاندې ولید دوی ته خوشحاله اوسې مونږ لکه ساحه پته کړه او نفر ننوتي یو وخت کې د یو کس فکر شوی لاندې هلته ارود روان ده چې نه ده که نه هلته ګوري چې دا اوبو سره وینې ګډې شوي وینې روانې دي هغوی پوه شوي چې والا دا کیسه خرابه ده که نه نو بیا دوی د کسان راغلل هغوی ته وویل چې دغه یو درې کسانه دغه نه پرېږدی زه ورکه چې هلته هغه نورو ته احوال ورکړي چې دلته کیسه خرابه ده دا مړه شوي دي بیا هغه درې کسانه پرېښودل نو د دې ځای پته ډېره سخته وه نو مطلب هغه زمونږ قادر ورور ته دا نور معلومات هم شته ده چې بیا دوی هغه د مطلب عالمان راغلل محاصره ول اخوا دې خوا د امیر صاحب عبدالرحمن خان پوځونه ول نور مجبور اصل چې تابع شو خو په جنګ دا ساحه نه نور لاره چاره نه وه نور لاره چاره نه وه مجبور تسلیم شو سره او دلته نور جنګونه هم شوي داسې نه سې یوازې مسلمانانو سره خپل منځي مثلا د ویګل خلکو سره د کامدېشو برګ مټال خلکو سره د ځمکې په سر د زنګ په سر د کانتیوا خلکو سره لکه دلته دا کشتکي کله یو د په مکمل سزولې ده د خلکو کاندې ویګلیانو سزولې ده دلته دا څه کله چې دوی سزولې هغه دوی غیرت کې راغلي ډېر کسان هم پکې تلفات ورکړي دغه ساحه دوی حرام ده کنه دلته راتلل ممنوع ده لکه هلته چې بیت الله کې یو ساحه ده څوک ځي دم پې لازمېږي مطلب ګډی بالاړې دلته دې ساحه دوی منې وه نو دوی چې کله جنګ وکړه دوی ته همدا لاره خوشې وه کولی شو تښتېدلي وي خو دوی ویل دا ساحه حرامه ده او مرګ یې په ځان قبول کړه همالته اور کې وسوځېدل خو په دې لاره باندې رانه که یو خبرې ته راشو که یو خبرې ته راشو امیر صاحب دوی خو کافر وه که نه نو دغه عقیده یې څنګه لرله په دې باندې چې دې هماغه کوپري عقیده وه که نه قریش وه که نه بت پرستان وه دوی بت نه هدایت اخیستل او دا دوی عقیده وه چې موږ بت پلانکی بت و بستانکی بت دا وایي که نه دا مطلب
دوی دغه د کوپر وخت کې لګالتم قریش مند سی عقیده لري قسم قسم عقیده لري دوی ما مغه عقیده باندې دلته ول کنه چې دا ساحه حرام دلته کول هغه وخت کې حرام سره ساحه موجوده و دلته موجود التم صفو مروه موجوده دوی موجود التم حجرت الاسد دوی مغه کړه دلته عرفات غر هغه الته دوی دلته برابر کړه پاس 62 ساحه کې عرفات غر ورته وي دا ساحه دوی مطلب مغه د کوپری عقیده سره هم قریش عقیده لري دلته مغه عقیده دوی لري دری حساب باندې وو درې چته وکنه یو دا چته دا چې موږ یادې دا ټول پټو دا اوس تخریب شوی دی کنه یو دا چته لاندینه حصہ چې دغه وخت خلکو د قزای حاجت لپاره پرې خېده کته دلته دلته سپنګری سپنسری بو هغه حصہ چې تا تخکاری دغه ته بزوانان وي پیره کور مخمخ د سرو کې پیره داران ورته ولاړو تخپل پیره زین دي بیا دغه سرو چې تخکاری د بل دروازه ده چې د سوروزو اخو ته غټه ساحه ده نو بیا ماشومان او پیغله او ځوانان او پاتې خلک بلته وو د دې خپل د اکمالاتو لپاره بیا دغلته لاندې یو بل لاره والې ده وړوکې غوندې سوری دی هغه سوری دی بیا ښکته پوړی وه نو خوټ ته بیا کوزېده اوبه او خپل ضرورت هلته نه به راخېژو هغه داسې پناه لاره ده نو د خوړ هغه حصه کې هم یو دیوال دی هلته به هم ځوانان پیره کوو خو دا منځ چې وو دا محفوظ ځای وو نو خلک خپل اکمالاتو لاره هم دا وه دا لاره به مکمل بندېدله نو چې څوک براتله د مخامخ سوري چې تاسو وینئ د دې کې به غشي والا ناست و هغه خو د غشي د تورو جنگونو ټوپک نه وی کنه نو نور هیڅ امکانات نه و چې د ځې چا غټلې او په تاریخ کې خلک و چې 400 قوره غلې ده د ځې نه دی ولې جا کی سوری گانے کڑی دی کہ وہ لین دے بس دی جانے دخمنان وشتل غشو پان دیا د زردری د خبرونې درنو منوالو په کوشتکی سیمه کې د معبد سیمه دا متاسفه په دې خبرونه کې وړاندې کړل او معلومات تاسو ولیدل چې د دې ځای د اوسیدونکو او دانګه هغه تاریخي بارزخ باندې خبرې وشوې نو په دې ځای کې موږ له تاسو اجازه غواړو هر چیرې چې یاستې خاد آباد اوسئ د الله په امان پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره